Olha, dá areia, né? Dá areia. شتا بكي ودانا شتا هلا ودانا ودانا دا بين كي خطاكو ودانا ها تشيك داري ورنا تورا داري كي الشوكليت ده خوا دانا تاخري را واخلا بلس دا دا كغاز را بلس دا بين كي واچو ها شكرا نا ز واخلا ونا وي خوري وي خوري وي خوري خوري تا خزنه دو خوري دي خوشا Let me have a look at me. Come on, watch out, watch out. What is this? Bin chirta da, bin kama da. Bin chirta da. Huh? Ah, galta da. Ah, galta da. Okay, basta, zizu. Nazu. دلته پاتې کیږي خزه سي ته پاتې شمون بل هرچو سو منتا پختو کې چی وای سو پینځه منتا خطا سو کوتر سره غمبر وای کوتر سره غمبر وای سوګ داري کې کوترونه کوتر را ونیسې کوتر را ونیسې نو مخ ته ته نه دی چې مې رانیسې را نیولې شي خو او بو کې ځان خطا نه کې ودان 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 او بو کې خطا نه شي او بو کې خطا نه شي او بو کې خطا کېږي حالت نه زه خزا ورشه زه هغه واخلا هغه واخلا او هغه پاپن واخلا هغه پاپن واخلا دا لاندې دا وګوره دا دا چاکلیټ ده کنه دا واچو چاکلیټ وبو ته واچو وی خوړه دا دا پاپن واخلا دا دا هغه چاکلیټ خوړه دا پاپن واخلا دا دا پاپن واخلا او دا ماچو وبو ته واچو وبو ته واچو وګی دی خزا واچو بوته واچو بوته واچو آفرین وی خورو بستا دچ زونو او ګوره ټول را روان دي دی خو هغه دا وګوره اوکی راځي سلو سلو راځي زو پارک ته ځو کنه دلته پارک ته تاسو مسګانه وګورئ وا راځي وبنه الا داخل وبو کې نه چي اوس دا بین کې پتاه شو له اوس روانه خلی راځه راځي خو شو ګرځي کې دی خو شي زه را واخلم بوتل بوتل خکاری نخکاری دی خو شي زه بوتل را واخلم ها خلبین کې واچو چې دا ځای به خیرن شي دا ځای به خیرن شي او تاسو په خنه شمه بس او راځي اوکي بای بای ګایز زلاله ما راځي بس راځي
راشي اخيرا مونږ چې ونه لارج بنه راځي هغه دلته پاتې کیږي دی کور دلته کورونه دی هغه ته دی ونه کې کورونه دی ګوري هغه خو دی پام دی دا وړه وړه بچي هغه دی او ګوره وړه وړه هغه خو نور وای ماړه شو بته کې تاسو څنګه تاسو چې ورنه کړو راسي خلاص راځو نو